د مینه ټي وي چینل درنو لیدونکو سلام ستړي مشي وخت مو په خیر پام وکړی. د دې سات خبري ټولګه ته له حربي خوانزي او سلودري اتیا کسان فارغ شوي دي. ملي دفاع وزارت وایي چې دغه وزارت اړوند له حربي خوانزي او سلودري اتیا کسان د نظامی مسلکي او فکری تعلیماتو د دورې تر بشپړولو وروسته د ځانګړو مراسمو په ترڅ کې فارغ شوي دي. ملي دفاع وزارت وایي چې فارغ شوي زده کوونکي به د خپل هیواد چوپړتیا ته ادامه ورکوي او دوی د یوې پیاوړي مسلکي اردو جوړولو ته ژمن دي. چمن سپین بولدک مسافر او کورنۍ له سختو ستونزو سره مخ دي. د راپورونو له مخې په وروستیو کې د سپین بولدک پر دروازه پاکستانی لوري خنډونه ډیر کړي دي او له امله یې افغان وګړي له سختو ستونزو سره مخ دي. مسافر وایي چې د کندهار او چمن خلک په تذکرو یوې او بلې خواته راتلی شي خو بل چاته د تګ راتګ اجازه نه ورکول کیږي، چې ډیر وخت آن ناروغانو او کورنۍ ته هم د تګ راتګ پر مهال ستونزې جوړوي. مسافر وایي چې د نورو ولایتونو وګړو ته په ویزو اجازه ورکول کیږي خو ډیر وخت آن د ویزو لرونکو کسانو ته هم د تګ راتګ اجازه نه وي. دوی له افغان حکومت غواړي چې په دروازو او تګ راتګ کې شته ستونزې لرې کړل شي، ځکه ډیری وخت یې پر دې لارو کورنۍ او ناروغان تګ راتګ کوي چې دغه ډول خنډونه یې ژوند له ګواښ سره مخ کولی شي. عمران خان وایي امریکا زما د ګوښه کېدو لپاره یو میلیون ډالر رشوت ورکړی. د پاکستان پخوانی لومړي وزیر عمران خان پر امریکا تور پورې کړی دی چې د روسیې له ولسمشر ولادیمیر پوتین سره یې تر لیدنې وروسته د ده د بې باورۍ لپاره اقدامات پیل کړي دي. فرانسې خبري اژانس د نوموړي له قوله ویلي چې امریکا یې د ګوند غړو ته یو میلیون ډالر بډې ورکړي دي څو د ده پر وړاندې په پارلمان کې رایه اچونه وکړي. خان د ډونالډو لو په نامه امریکایي ډیپلوماټ د په برطرفه کولو کې ملامت بللی او زیاته کړې ده چې همدې ډونالډو لو ویلي و چې په واک کې د عمران خان پاتې کېدل به پاکستان له نه جبرانېدونکي زیانونو سره مخ کړي. د یادونې ده چې د پاکستان پوځ بیا د عمران خان تورونه ردوي او وایي چې عمران خان د خپلو ناکامو اقتصادي پالیسیو له امله له واکه ګوښه شوی دی. طالب چارواکي وایي د دوی مشر ملا هیبت الله خونزاده تیره ورځ په کندهار ولایت کې له یو شمېر افغان سوداګرو سره لیدلی دي. د طالبانو حکومت لخوا خپرې شوې اعلامیه کې ویل شوي چې هیبت الله خونزاده له افغان سوداګرو څخه غوښتي چې د هیواد په پرمختګ او اقتصادي ازادۍ کې اغیزمن ګامونه واخلي. د اعلامیې له مخې هغه افغان سوداګر د هیواد اقتصادي ځواک یاد کړی دی او هغوی ته یې د همکارۍ ډاډ ورکړی دی. د بیان له مخې نوموړي له افغان سوداګرو څخه غوښتي چې په افغانستان کې داخل پانګونه وکړي تر څو خلکو ته د کار زمینه برابره شي. تر دې دمه شاوخوا 5000 افغان حاجیان سعودي عربستان ته لیږدول شوي دي. د ترانسپورت وزارت وایي چې د حاجیانو د لیږد پروسه روانه ده او هره ورځ لسګونه کسان دې مراسمو ته لیږدول کیږي. د ترانسپورت وزارت د معلوماتو له مخې تر دې دمه 5001 حاجیان له افغانستانه لیږدول شوي دي. د سرچینې په خبره دا لیږد د کابل په ګډون د هیواد له څو نورو هوایي ډګرونو روان دی. د ترانسپورت وزارت دغه راز زیاته کړې ده چې د پاتې کډوالو لیږد هم له مهالویش سره سم روان دی. روان کال به د حج په مراسمو کې له افغانستان شاوخوا 1502 اتیا کسان ګډون کوي چې لومړی پرواز یې د روانې غبرګولي میاشتې په 22مه ترسره شوی دی. د پناه غوښتونکو له وضعیت اندېښنه. د ملګرو ملتونو سازمان د افغانستان وضعیت دوامداره نړیوالې پاملرنې ته اړتیا لري. افغانستان کې له وروستیو بدلونونو وروسته سلګونه زرو افغانانو د طالبانو لخوا د رامنځته کېدونکي امنیتي ننګونو له امله هیواد پرېښود. اوس د ملګرو ملتونو سازمان د پناه غوښتونکو له نړیوالې ورځې په لمانځلو وایي چې د پناه غوښتنو کچه ویرونکې ده او نړۍ باید د افغانستان وضعیت ته په دوامداره توګه پام وکړي. د دغه بنسټ په باور افغانان تر اوسه خپل هیواد ته د بیرته ستنېدو لپاره هیله مند دي، خو یوازې په داسې شرایطو کې چې حقونه په واک کې برخه او پانګونې تضمین شي. دا په داسې حال کې ده چې په ځینو هیوادونو کې د افغانانو لپاره د پناه غوښتلو شرایط سخت شوي دي. د امریکا د کډوالو او وګړو د خدماتو د شمیر له مخې دغه هیواد 90% غوښتنې رد کړې دي. لندن کې هم چارواکو د افغان پناه غوښتونکو له وضعیت څخه اندېښنه څرګنده کړې ده. هغوی ویلي چې د بریتانیا دولت باید ژر تر ژره د ملاتړ پر اقداماتو کار وکړي. د ویلو ده چې اوس مهال زیات شمېر افغانانو د طالبانو د بیا واکمنېدو او امنیتي اندېښنو له امله هیواد پرېښی او پاکستان، ایران او نورو هیوادونو ته تللي. د پناه غوښتونکو د نړیوالې ورځې په نمانځنو کې د ملګرو ملتونو سازمان او ځینو نورو هیوادونو په افغانستان له شته وضعیت او د افغان پناه غوښتونکو پر وړاندې له ننګونو اندېښنه څرګنده کړه. چین د افغان سوداګرو او زده کوونکو د تګ راتګ ستونزه حل کوي. چین ژمنه کړې چې د افغان او چین ترمنځ
چین ژمنه کړې چې د افغانستان او چین ترمنځ د تګ راتګ ستونزه به اسانوي. په چین کې افغان سفارت ویلي چې د چین د بهرنیو چارو وزارت د جنوبی آسیا د څانګې له مشر سره یې کتلي او د افغان وګړو پر ستونزو یې خبرې ورسره کړې دي. په دې لیدنه کې چین ته د آریانا هوایی شرکت د پروازونو پر پیل او دغه راز د افغان سوداګرو او زده کوونکو د تګ راتګ پر ستونزو خبرې شوې دي. افغان لوري ټینګار کړی چې تګ راتګ دې اسانه کړل شي، افغان زده کوونکي د حضوري زده کړو کې ګډون وکړي، د سوداګرو د تګ راتګ ستونزې دې حل کړل شي او د ویزو د ورکړې پروسه دې اسانه کړل شي. چینایي لوري ویلي چې دوی دغه ستونزې حل کوي او له افغان لوري سره به خپلې همکارۍ پراخوي. د دې ترڅنګ افغان سفارت وایي تمه شته چې چین یاد شوي ستونزې ژر تر ژره حل کړي. روسیه وایي ښایي اوکراین کې نیول شوي امریکایان اعدام کړل شي. په اوکراین کې نیول شوي امریکایي عسکر ښایي په اعدام محکوم شي. په وروستیو کې په اوکراین کې جګړې شدید شوي دي او کشمکش د پراختیا په حال کې دی. امریکایي رسنۍ وایي چې په اوکراین کې د یوه خطرناک طوفان مخکینۍ خاموشي روانه ده او د اروپایي ټولنې تر پریکړې وروسته ښایي اوکراین د روسیې د یرغل له یوې نوې څپې سره مخ شي. د روسیې ولسمشر ولادیمیر پوتین په تازه څرګندونو کې ویلي چې د اوکراین پر وړاندې له خپل دریځه نه په شا کیږي. نوموړي همداراز د اوکراین په جګړه کې د نیول شوو امریکایي پوځیانو په اړه ویلي چې د ژوند ضمانت یې نه شي کولی او د دې امکان شته چې محکمه پر دوی د اعدام حکم صادر کړي. د یادولو ده چې اوکراین کې د روسیې د جګړې له پیل سره سم د ځینو هیوادونو فعال او یا مخکیني پوځیان په خپله خوښه جګړې ته تللي دي چې ډیری یې وژل شوي هم دي. افغان سوداګرو د 46 میلیونه ډالرو په ارزښت صادرات لرلي. افغان حکومت وایي تیر کال د 46 میلیونه ډالرو په ارزښت پنبه صادره شوې ده. د صنعت او سوداګرۍ وزارت مطبوعاتي برخې ویلي چې تیر کال د 46 میلیونه ډالرو په ارزښت افغان پنبه صادره شوې ده او تمه ده چې روان کال دا شمېره نوره هم لوړه شي. سرچینه کاږي چې د پنبې تر ټولو ډېر حاصلات له هلمند، کندهار او کندوز ولایتونو ترلاسه شوي وه. بلخوا تاجکستان او پاکستان د افغانستان د صادراتي پنبې تر ټولو مهم مشتریان بلل شوي دي. د افغانستان ډېری ولایتونه د پنبې د کښت لپاره مساعد چاپېریال لري او ګڼ بزګران د دغه ګټورو بوټي په کرکیله او کاروبار بوخت دي. او وروستی خبر هم دا چې په بامیانو ولایت کې د ورېدلې واورې تازه انځورونه. راپورونه وایي چې د بامیانو ولایت په څو برخو کې واوره ورېدلې ده او په ټولنیزو رسنیو کې خپاره شوي انځورونه ښایي چې واورې کښتونه لاندې کړي دي. ورښتونه تر ډیره په شاه فولادي دره، د بامیانو مرکز قرغنه، تودخته، شیبرتو او ځینو نورو سیمو کې شوي دي. درنو کتونکو د دې ساعت خبرونه تر همدې ځای او تر بیا نورو خبرونو خوشحاله شي. د خدای په امان.